نو ګور سمره فرق دی چې یو سړی سره شل پنځه سلویخ پنځو سل کسان کار کوي او یو سړی په خپله غریب بلته محتاج دی کاغه کار لبوتو صحیح ده کاغه ولې تنخواه ډېره کړه صحیح ده کاغه ورټی ورکړو صحیح ده که ورې نه کړو دی به دغه شان ناسي دواړو کې څومره فرق دی که نشته پکې فرق ډېر فرق دی د بچو تعلیمونه د بچو تربیت اسپتال د ښځې چې کوم حاجتونه هغه هر څه پکې سړی پراخه پوره کړي الله رب العزت دې موږ له پراخه حلاله روزي راکړي او الله رب العزت دې موږ ته د حلال تجارت لارې کوله وکړي امین ټول ووایه ګوره بیا د ته ووایه چې اسمان نه نه راولېږي ګوره ته به ورسره کوشش کوې الله به درته لار کوي دا زما ته ورسره د زړه د محبت دی که نه زما بیسې دي یو سړی که ټول عمر مزدوري کوي بل اوسې تاوان نه راکوي او که به دې مزدوري کې ډېرې هم ګټي مال خو یې نه راکوي خو زه یم چې موږ ترقي وکړو موږ مخکې لاړ شو موږ پراخه ژوند تیر کړو موږ برکت والا ژوند تیر کړو چې وایي کې موږ خپله دینداري هم کوو په ارام او خپله دنیا هم په ارام کوو ښه خبره مې دا کوله چې د رزق د ګټلو یوه لار څه ده تجارت کول دي خو د دې تجارت هم په شریعت کې آداب دي دیسې نه ده چې الله موږ ته ویلي چې تجارت کوئ او څنګه یې کوئ نه نه تجارت به کې نو آداب به یې زده کې او سبحان الله د عمر بن خطاب رضی الله عنه په باره کې یو ناشنا قول رانقل شوی دی وي هغې ورځ دا خبره کړې وه کله چې خلیفه شو وي لا یبیع فی سوقنا الا من قد تفقه فی الدین زمنګ په بازارونو کې به هغه سړی کاروبار کوي چې په دین باندې پوه وي زمنګ په بازارونو کې به څوک کاروبار کوي چې په دین باندې پوه وي دا دا مطلب نه چې په دین به پوه وي چې غټ شیخ الحدیث به وي څه مطلب دی چې دا کوم معاملات چې په بازار کې کیږي چې په دې پوه وي په کار دادا چې د بهر نه یو سړی نظر واچوي که نه د مسلمانانو په بازار او د کافرانو په بازار او دا فرق د نور په شان واضح وي چې او دا د مسلمانانو بازار دی دا د کافرانو بازار دی د افسوس خبره دا ده چې ډېر خلک د دې معاملاتو نه خبر نه دي صرف پیسه ډېرې دی بس نه پیسه ډېرې دی یوازې مقصد نه دی پیسه ډیره شوې خو په حلال طریقې سره چې الله را ناراضي اوس یو سړي سره پیسې ډېرې دي الله ته ناراضه دی ده څه ګټه کړې ده د دې نه خدای فقیر ملنګ خو چې په لاره کې سوال کوله کو چې الله ته راضي وي نو پیسې به موږ د ډېرولو کوشش کوو دا خو د انسان فطرت دی او د ژوند د تېرولو یو لوی سبب دی خو هغه به په داسې طریقې سره چې د شریعت په حدودو کې دنده وي لکه ګوره یو خو عام آداب راغلی دي بیا خاص د دې تاجر د پاره هم راغلی دي نو یو څو صفات به ذکر کوو چې دا د مسلمان تاجر صفات دي او دا د مسلمان تاجر خوی دی اولنی صفت دا یاد کوي د مسلمان د دیندار تاجر چې د ده د تجارت او د ده د رزق ګټل دی د الله د دین نه منع کوي دا ډېر اهم دی او که چېرته موږ ته څوک ووایي که نه عام سړي ته هم چې یاره ته د دیندار تاجر صفات ذکر کړه دا یو څو به ده ته هم معلوم وي رښتیا وایي دوکه نه ورکوي حرام نه خوري حرام نه کوي خو دې ته د ډېرو لږو خلکو به سوځي دې صفت ده چې مؤمن تاجر د ده د تجارت دی د الله د دین نه منع کوي نو مطلب یې دا شو چې ده د تجارت په ځان باندې سور کړی نه دی تجارت د ده په گرفت کې دی د ده د لاس نه لاندې دی ورغوي لاندې دی نو دی پکې خپل دین هم کوي تجارت هم کوي خو چې کله دا تجارت ته په ځان زوره ورکو او ته د تجارت په گرفت کې شوې نو بیا پکې دینداري منداري نشي کولی هدایت لکه یو سړی د دکانې د بازار کې او مؤذن اذان وکړو
حي على الصلاة رازي منزلة أصل كده إعلان ده لا لتربنا دي وسك دي في تجارة ضروري وده دبي غرفتي دي دي دكان ده تعالى شيء ورازي إيش بروي نشتي إلا كولي بروي نشتي وجدادة چه ده تجارة ده ده لاسلان دي ده نو آغای دیسی دباو کو غلی کو و منظر دار خبل غریب نیشی تجارت پاکه دا پاس دی آگا بگی خبل رب لم وقت نیشی ورکوی دومر دا محبت دا پیسو دا آگا زلط ننواتی دی چه آگا که مزدوری دا که تجارت دی که هر سدی دا دی دا اللہ دا پارا نیشی ودروالی دا فرق دی پا دیندار تاجر که و پا بیدین تاجر که او اللہ دا صفت ده دی تاجرانو پا قرآن کی ذکر کرده دی اللہ وی رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ ده دی سی سڑی دی ده تاجران ده دی سی سڑی دی چی تجارت او بیع دوی ده اللہ ده یاد نه غافله کی اللہ تا سڑی ویلی دی عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة ده منزل نغافل كي ده زكاة نغافل كي وجس ده قرآن يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار يريق دو ده آغا ورزنا بكم ورد شبه ده استرقى وده زلون ده وولي رو وولي وقد آخرت ورزنا دا خیرت یه را دوی پا جونو که دوم را دا چه دا تجارت دا مزدوریانی دا پیسی گتل دا پا دوی بانی دوم را ندی زور ور چل اللہ را دین نگا فیده کی ها قرآن که اللہ با بلزی که دا منگ تا نصیحت کرده ده یا ایوها الذین آمنوا سورت المنافقون که لا تلهیکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ دا سینه چه دا مال ستاسو او دا زامن ستاسو دا بچی ستاسو تاسو دا اللہ را دین نغافله نکی سید دا مال سر محبت دا فطرت تے دا بچو سر محبت فطرت تے اللہ وی دا فطرت میں پزان دوم را نزور ورکی چی ما بکی یہ رکی او دا دا دیرو خلکو حال تے دا دیرو خلکو دا چیز باز پکی ماری دری زی پی جنم دا دینداری دوم را گٹی دعوی کئی کنن چی تب اوی که دی اگا دای دی او چی کل پی امتحان راشی بیوینا امتحان دی سی چی خبر دا دا بچو راشی و مخیط دینی خبر دا مال لاشی و مخیط دینی خبر دا مزدوری مخیط دین دی خبر دیاری مخیط دین دی دا تجارت و مخیط دین دی بیا برا دا دا ایمان پتو لگی چی دی بس مرو بو کی او زکر دا دی ارمان مکوی دا دی امتحان درات لو ادی ارمان مکوی دا گو دیر گران کار دے دیر گران کار دے اللہ نا دا عافیت سوال کوا ہر وقت دا اللہ نا دا عافیت سوال کوا دا گران کار دے چی کلت پہ امتحان کی راشی رب العالمین ستا ایمان راہ کارا کی او تا بان امتحان را ولیو تربت دنیا یو بل تربت دا اللہ دینی دا دیر گران کار دے جی سڑے بگی دینو گورا کی دا خودل تا یہ سڑے با پوس قارین نیسی یہ خیصی تنو سر وہ تو خدا ہے کہ آسان کار دے کبا منگ رہا لے منگ بہت جید اگر دین منگ کو دیدی جی پاسا رہے نوی لیکی لگتا ہے اس سڑی تا قبر کے دری سوالوں میں جوابات با اللہ گوار مر آسان دی رب دی سوک دے رب زمان اللہ دے پیغمبر میں دا گا دے دین میں دا ہے دیدی سے قیصہ نہ دا قیصہ دا دا چی دیدی جواب با آگا سوک ورکی چی دی سی عملی کڑی سنگ چی دے دا جواب ورکی دغشان و دی امتحانون کی آگا سڑے کامیابی دیشی چا آگا طول جون دا اللہ دا پارا تیر کرے دا سی دا سکندون دو قیسہ ندا نو دا مؤمن تاجر اولنے صفت سرے دا تجارت دے دا اللہ دا ذکر ننگافلہ کی اگورا اللہ سویری دی یا ایوہ الذین آمنوا اذا نودی لصلاة من یوم الجمعہ اے ایمان والو چی کل دا جمعی پا ورز دا منزد پارا ازانو شی فسعو الى ذکر اللہ و ذرو البیع نو تا دیکوی دا اللہ یاد تربتا دا اللہ دا یاد تربتا یعنی منز تربتا خطبی تربتا
او پریده ای دا بیا و دا خرسول و غستره سمانگ شریط که حدود دی دا نه چی تجارت کواو بس لگیا وسا نه چی کل دا اللہ دا عبادت تیم رایشی بیا با تجارت گاڑی تیگ دی دا دا مؤمن شان دی